تاسو ټیک ټاک اکاونټ باندې وارنینګ دغه شان سور لیکل وی وارنینګ به لیکل دا وارنینګ تاسو څنګه لري کولای شئ په نن ویډیو کې درته مکمل طریقه هم چې څنګه تاسو خپل اکاونټ نه د وارنینګ لري کولای شئ ډېر ملګرو په اکاونټ باندې وارنینګ راغلی ډېر ورته خپري ماته اس ام اس هم کوي او په کمنټس کې په مخه وي چې دا وارنینګ څنګه لري کولای شو په نن ویډیو کې درته داسې طریقه هم چې مخکې به ویډیو نه راځه کړی او ان شاء الله 100% به تاسو اکاونټ نه وارنینګ لري کیږي وارنینګ په اکاونټ باندې ولې راځي تاسو ویډیوګانې چې کوم دی وایلیشن وکي دا غي د وجه نه تاسو په اکاونټ باندې وارنینګ راځي او تاسو سو وایلیشن وکي چې دا غي د وجه نه تاسو په اکاونټ باندې وارنینګ راځي اکثر تاسو د ویډیو اپلوډ کوي چې پای کې ویپنز مطلب دا ټوپک سبا کې راغلي یا په کې سموکینګ مطلب تاسو په کې سیګریټ سس کوي مطلب تاسو په کې سیګریټس کې تاسو دا غي ویډیو کړی دا شنه په ویډیو کې بلډ راغلی دا شنه یا په انسان باندې یا په جناور باندې ظلم کیږي دا څه قسم ویډیوز چې کوم نه غره ټیک ټاک د پالیسي خلاف دي او کله دا څه قسم ویډیوز ټیک ټاک کې تاسو اپلوډ کړئ نو هغه وایلیشن کوي چې کله تاسو په درې ویډیوز وایلیشن وکړي نو تاسو اکاونټ باندې وارنینګ راشي اوس دا وارنینګ موږ لري کولای څنګه چې ډیره اسانه طریقه را کدا سم دا وارنینګ لري کول غواړئ نو دا ویډیو پورو ګورئ خو دینه مخکې تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا سبسکرایب کړئ ویډیو لایک هم کړئ د خپل ملګرو سره شیر هم کړئ نو زره خپل ټیک ټاک اکاونټ ته زموږ ټیک ټاک په اکاونټ باندې وارنینګ نشته دی خو تاسو اوس طریقه خېما چې څنګه تاسو د وارنینګ لري کولای شئ ټول نو تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ کولا کوئی بر په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ کله هم تاسو په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ دلته کې لیکل دی ټیک ټاک سټوډیو تاسو په دې باندې کلیک کړئ کله تاسو په ټیک ټاک سټوډیو باندې کلیک کړئ تاسو د ډېر شي اپشنز راوړي دلته کې لاندې لیکل دی اکاونټ چیک تاسو پر اکاونټ چیک باندې کلیک کړئ دا به نوې اپشن راغلی کړه چا په اکاونټ کې دا نه هغه خپل ټیک ټاک چې کوم دی هغه اپډیټ کړي چې په ټیک ټاک کې دا اپشن نه هغه خپل ټیک ټاک اپډیټ کې بیا به دا اپشن راشي کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو ټیک ټاک پسو کې تاسو کوم څومره ویډیوز هغه 1 بای 1 چیک کیږي چې دې وایلیشن خو نه دی کړی تاسو پر سکرین باندې ښکاری هم تاسو ټول ویډیوګانې به چیکیږي 1 بای 1 نو تاسو په اکاونټ کې داسې ویډیوز چې هغه وایلیشن کړی هغه ته به دا شین د ټیک په ځای باندې سره نه خراشي تاسو مری ویډیوز ته ګورئ پرې کو سی ویډیو هم وایلیشن نه دی کړی نو ماته راوړل چې اکاونټ ان ګډ سټانډینګ سې اکاونټ چې کوم دی دا ټیک دی نو تاسو ویډیوګانې کې بزینې ویډیوګانو وایلیشن کړی نو تاسو راوړل چې دومره ویډیوګانو تاسو وایلیشن کړی دی هغه ویډیوز باندې تاسو کلیک کړئ نو هغه ویډیوګان تاسو اپیل وکړئ ټیک ټاک ټیم می ریویو کړي او چې یو پکې مې ریسټور شي تاسو د اکاونټ نه کوم وارنینګ دی دا به تل لري شي خامخا ټرای کړئ ریل طریقه دا ما هم د یو څو کسان د اکاونټ نه په دې طریقه باندې وارنینګ لري کو تاسو ته هم لري کولای شي په خپل اکاونټ کې دا خامخا وکړئ ویډیو شیر هم کوي چې هر سړی د خپل اکاونټ نه خامخا د وارنینګ لري کی دا شین انفارمیټیو ویډیوز روزانه خېجوم که تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړئ دا سره خامخا سبسکرایب کړئ